اسلام علیکم کتم کومې درام څخه جو روغ کتم کنه نزل بیا ایونی ویډیو سره هغه د چان رات ویډیو یعنی سبایی روزه خیر سره کمپلیټ شو او تاسو د ما مختلف ویډیو ولې دي یا کارخانه مارکیټ کې یا زید رحمان سره یا ایوزی کې یا بنځ کې ټول ویډیو ولې دي اندیشه دي کې د چان رات ویډیو دي او سبایل ان شاء الله د عيد غواوی او زه تاسو ټول ته څوره د مو پښتانه سدي هغه څه چی ته ویلی نه دي هغه کوم سفر دي کدار ته کوم ځکی ویلی نه دي هغه پاکستان کې دي او یا افغانستان کې یعنی کوم ځکی چې مو پښتانه وسی او د ما طرف پښپیشل نه شپیشل چان رات مبارکي ورکوم او ان شاء الله د عيد ویډیو هغه به ان شاء الله راځي سبا یعنی لګ بلیټ راځي ځکه څه عيد دي او مو پښتانه څه د څه خاص عيد نه نشته لکه زه تاسو سره چان رات ویډیو وخم صرف نه صرف دا بوی کې سمسا خال به ګيري جوړي کې خپل او مثلا رغلي دي او مرسکل باندې اثر وسه او لکه ازبانو نه دي مرسکل سره دي او زه ازبانو ته دا ریکوست کوم که وي خپل دې نمخ کې مو ویډیو کې سم مرسکل باندې سپیډو نه وغیرہ وغیرہ دا ونه ګریز وکي ځکه چې خپل فوني ولا باندې ید ولګي او دې سره سره زه تاسو ته نن مختلف وړو وړو شټونه وړا وته کې ویډیو تاسو جوړ کړ خپل بازار او خپل رات کې دي مو سنگ منو کو او مو صرف ګيري کې جوړو او ان شاء الله تاسو خپل خیال وساتئ خپل فوني خیال وساتئ مننه کوم راسي مسره اوس شه چان رات کی روشنی ها دا څه کا سوي تاسو کنه دا د څه کوم د بیل تر روزانه له ساتلی پوسو کلی مخ ته خلې پاته لګي کی څه خپاد پریشان ده پریشان ټول میاشته پړلې ده او اند څه دا رس کا سوي دا ټول میاشته مزدوري وکړه ټول میاشته مزدوري وکړه رو می لګا ټول رو می ګټلې او اند شانت کی دا د کا سوي دانه روزانه وخت په زور یې ونی ونی غاری څه زیاته شي د ویکس خرو ولا دا خپل کو کرو ولا پوه ها دا د کا سوی دا خي واخ سوی مکسون خو یا سوی کنه وير دانه شي بیا کوم ساته کار کوو Clăca. Ide de? Ide de? Nu de? Să bele rozade? Să bele rozade? Să bele, bă, să bele pate, nu le ghigi. Din amă, cum pizamă? Pate, nu le ghigi să rozave, ica ne vine. Da, nu bea tot să ira la. Că vii hău de la lui, ica ne vine cu basă. Ide, azi ide, ne bă. Hai ori pășa vei, ica. Bă, să tăi ori șa vei, bă, să bele ide. Ce-i ta băsit chiar asta? Bas, gărzu bă, sunt cum te rapta, mă gărzu, poți și oare toți, și bă, s-ar te sună? Vădăra, vădăra, ne gândă. Bas, lordu, lordu, top șu. Da, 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 vărte. E to aici, da? A, să vele aici, da. E ce-o tara pate? Da, dar așa, ce-o e luat în care, re, ce-o e luat în care? O ala ca pate de legi. E ce-o că mi-te-a ne-a lansat? E luat ce-o că mi-te-a ne-a Aici la loc mi-te ne-ai luat și să bele ide. De, loc mi-te ai pisani? Da, de la lone ai, dar la dobnivi că mi-te ai. E prucio de pe două. Din garii să iei ne-am auri, dă-li ne-am auri, dacă ță. Lol. Să rămâzi din loc. Da, poate e niște. Poate e niște. Dar da, să te mai rămâi pe soare. Nu de, nu de, nu de, ducade, niște. Ce mi-a ștea iula? Ce-i de iula? Cătărmanu, da de camron. O imu nan ce-on rat da șeu. Toase vale du. Tot la răgăli de giru jura vale si. O mă gira jura ca. O ala ca că dăbrei cum să o aiam. O roșii ma tu la satelit de hulaka kabuli nadisi. Cum rani a tot sau chefia? La mu o să puri babali giri. Surat mu o să puri hadevati. Hadevati. Da, șucur. Zâțăriam, dar nu urmul să șucur.
نور ٹھیک ٹھاک دے خو بلپور لگون کی تدی گنا بلپور تا مر گئی بلپور لگاوی ہو کی بلپور تا تی کترمانو نور نور شتا یعنی کومی روجی مساتلی دی اوی کی نور شتا ہم سلام مرتضی دے دیر خوش اخلاق ور کدے دل تا ڈپٹی کی انشاءاللہ دوی بیا ش ڈپٹی لگی کی خیر اثرن چون رات د دوی رز خوب شوٹی بیا بو انشاءاللہ دوی ڈپٹی لگی کی و داد مو سپیشل یعنی بیس فرینڈ کنا تا کوم یعنی ہر دار گیر ترسی گی غمی مرگل دے کامران دیر کترمان انسان دے ودل تے کاپی دے دین اول بده کاپی خلاصی کی او چے چے بخرسی کی جوس پامی لگی کنا پلو دا سب کچھ بھی ملے گی وہ چھوئے خود از مڑ کر ہم سوائے نہ چکم کنا چھوئے بس سپیشل بھی دور دی والا بس بنیم زرا روپے کلو مو سپیشل تو سی پورا رو تھینک یو سو مچ او قدر من ز لک اخسری صفات بس تو استو کم سغا ان تو سب خیر ہو او چھوئے کی کامران کا پخپل تاب خپل اس چھوئے تہ پخی گینو بیا و یعنی یو ارینا بیا و بار بار رسوئے وزٹ وا کوئی چرگانو چاک نہ مخ کی کاپی دے ډیر بهترین کاپی دے کامران کاپی ډیر خولی چا کی ملایږي وړو کې هوټل دے خو ډیر بهترین هوټل دے جا جا سره